د متحده عربی اماراتو رسنی دفتر معلومات له مخې چې دلته په متحده عربی اماراتو کې د کوچنی اختر لپاره رسختی په دولتي ادارو کې د دې میاشتې اتم تاریخ څخه پیل کیږي تر 14 تاریخ پورې. نو کچرته موږ حساب وکړو ټوټل د خو او ورځې راځي، خو د اتم تاریخ څخه مخکې هم نارمل رسختی ده، کوم چې شنبه یک شنبه ورځ ده. نو هغه تاسو په دې چې په دې ورځو کې دلته اماراتو کې رسختی وي، نو تاسو تقریبا نه ورځې رسختی حساب کې د شپږم تاریخ څخه واخله تر 14 تاریخ پورې. نو که په تاسو کې کم چا دلته په دولتي ادارو کې کم کار بند وي، کوشش وکړئ چې د راتلونکي درو څلورو ورځو کې حل کړئ، د جمعې ورځې پورې. که چېرته تاسو تر دې وخته پورې حل نه کړئ، نو بیا به ډېرې رسختیانې در باندې راشي، تقریبا نه ورځې رسختیانې راځي. بل خو زموږ سفارت کوم چې ابوظبي کې دی او زموږ کنسلګري کومه چې دوبۍ کې دی، دوی هم په همدغه ورځې رسختیانې دي. نو که د سفارت او یا کنسلګرۍ اړوند به هم کوم مشکل یا کوم کار بند وي، نو کوشش وکړئ چې په دې ورځو کې حل کړئ، ځکه چې د دوی هم تقریبا نه ورځې رسختیانې دي. یو وار بیا درته وایم چې دلته متحده عربو اماراتو کې دولتي ادارو رسختي د دې میاشتې اتم تاریخ څخه پیل کیږي تر 14 تاریخ پورې، خو تاسو شپږم تاریخ څخه حساب کړئ، ځکه چې شپږم تاریخ د هفتې ورځ راځي. نو شپږم تاریخ څخه ونیسه تر 14 تاریخ پورې. په 15 تاریخ به رسمي کارونه بیرته پیل شي. مننه.